Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home of Biology. نې ټاپک چې زما کوم دی هغه دی arthritis. دا موږ څنګه وایو arthritis. دا د کلاس 12 بایولوژي ده او په کلاس 12 بایولوژي کې چې کوم څلورم نمبر چپټر دی د بونز په باره کې د سکیلټن په باره کې نو دا د هغې نه کې موږ چې دی یو ټاپک چې دی راغستی دی. arthritis چې دا یو بیماري ده د بونز او د جاینټ سره چې دی ریلیټډ ده. زیاتره دا د جاینټ سره چې دی ریلیټډ ده. اول په سر دا خبر یاد ساتئ چې دې arthritis ته مونږه بل نوم ورته مونږ وایو جاینټ انفلیمیشن. جاینټ انفلیمیشن اوس چې دی په دې کې لږ ځان پوه کړئ. نو جاینټ انفلیمیشن مطلب دا شو چې دا داسې بیماري ده چې دا راځي جاینټس ته. اوس جاینټس مونږ څه ته وایو؟ جاینټ مونږ دې ته وایو چې کله زموږ سره یو دوه هډوکي لکه دا طرف ته چې دی دا یو هډوکی دی او دا چې دی دا بل طرف ته هډوکی دی او دا یو هډوکی شو، دا چې دی بل هډوکی شو. نو دا هډوکی او دا هډوکی چې په کم پوینټ باندې یو بل له ورځي، په کم پوینټ باندې چې دی یو بل چې دی ورغلي، نو هغه ځای ته مونږ وایو جاینټ. ټیک شو؟ اوس دا arthritis چې دی نو مطلب څه شو چې دا د جاینټ بیماري شوه. چې کله جاینټ بیماري شوه دې ته موږ جاینټ انفلیمیشن وایو. او هغه کسان چې د هغوی عمر 65 سال ته چې دی رسېدلی نو دا بیماري چې دا زیاتره چې دی دا هغو ته راځي. د هغې وجه دی چې د دوی کم هډوکي چې هغه کمزوري شوي په ځوانۍ کې چې دی دوی دیاړې کار کړی، نور داسې دروند کاري کړی، نو د هغې د وجې نه هډوکو ته چې دی تکلیف رسېدلی او د هغې تکلیف د وجې نه چې دی د دوی دا تکلیف چې دی د جاینټس ته چې دی دا هم میلاویږي. نو زیاتره کم کسان چې ضعیفه خلک چې نو هغه د 65 سال په وخت کې چې دی نو هغوی ته دا بیماري چې دی دا راتلی شي. اوس چې چاته دا بیماري راشي نو د هغې سمپټمز وي، هغه علامات چې کله ډاکټر ته څوک لاړ شي هغوی ته دا بیماري او ډاکټر ته پوښتي چې تا ته څه مرض دی او دوی ته د خپل جاینټس په باره کې دا سمپټمز ورته ووایي. په دې کې اولنی سمپټم دا دی چې سویلینګ چې دی نو هغه به کېږي. فرض کا دا د ګوتو جاینټس دي، لکه دا جاینټ دی دا جاینټ دی، په دې کې سویلینګ وشي مطلب دا چې دا کله پړسوب وکړي نو دغه پړسوب چې دی دا د arthritis بیماري یو علامت دی. د هغې نه علاوه سټیپنس مطلب دا دی لږ سخوالی پکې راشي، یا د هغې نه علاوه ریډنس مطلب دا دی چې سوروالی چې دی هغه راشي. کم جاینټ چې دی دا وپړسېږي، بیا کم جاینټ چې دی په دې کې سختوالی راشي، سختوالی داسې راځي چې کله دا ځای وپړسېږي نو دا جاینټ چې دی بیا په صحیح طریقه باندې چې دی دا مومنټ نشي کولی نو دې ته مونږ وایو سټیپنس. د هغې نه علاوه ریډنس دا کوم سرمن چې ده نو دې کې دا چل وشي چې دا ځای بالکل سور شي. نو چې کله سور شي نو مونږ وایو چې دا د arthritis بیمارۍ چې کوم مین سمپټمز دي نو هغه چې دي هغه دا دي. بیا د دې arthritis بیمارۍ کوم کازز چې دي، مین کازز چې دي نو هغه څه دي؟ اولنی کاز دا دی چې بون فریکچر. بون فریکچر مطلب دا دی دا بون فریکچر چې دی دا یو میډیکل ټرم دی، ډاکټران چې دی دا په خپل لینګویج کې دی استعمالوي. موږ ته پښتو کې وایو هډوکی ماتېده، خو په میډیکل ټرمز کې موږ وایو بون فریکچر. چې کله هډوکی مات شي نو هغې ته موږ بون فریکچر وایو. د هغې سره جاینټس ته چې دی هغه مسله راشي، جاینټس ورته چې دی خراب شي نو د arthritis بیمارۍ یو مین وجه چې دا هغه دا هم کېدی شي. او د هغې نه علاوه مونږ وایو انفیکشن مطلب دا دی چې په کوم ځای کې دا بون دی او په کوم ځای کې دا کوم جاینټ چې دی نو په هغه ځای کې چې دی انفیکشن راغلی، څه زخم راغلی د ارتاوېدو د وجې نه یا څه د بوج راتلو د وجې نه کوم جاینټ چې دی نو هغې ځای ته چې دی کله انفیکشن نشي نو مونږ دا ویلی شو چې دا د arthritis بیمارۍ یو غټ کاز دی. بل کاز د دې څه دی؟ wear and tear away of joint. wear and tear away of joint مطلب دا دی چې کوم ځای کې جاینټ وي هغه جاینټ نه چاپېره چې کوم څیزونه وي یا دا جاینټ چې د کوم څیز نه جوړ وي هغه مکمل طور چې دا ختم شي. دا چې کله اکسیډنټ وشي یا نور داسې څه حادثه راشي چې هغه کوم هډوکي ته چې دی نقصان نشي نو هغې ته مونږ وایو چې wear and tear away. د جاینټ چې کوم ملبه ده دا جاینټ چې د کوم څیز نه جوړ دی نو په هغې چې دی دا چل وشي. نو دا و arthritis. او arthritis کې چې دی د ټول نه غټ سمپټم دا دی چې په دې کې به فین وي.
پین مطلب دا دی چې درد چې دی نه هغه به چې دی محسوسوي. نو دا آرتریټس په شارټ کوېشن کې د راتلو چانسز چې دی هغه وي. په لنګ کوېشن کې چې دی که فرض کړه دا راځي نو دا به د جوس په شکل باندې چې دی دا راځي. صرف دونه وپېژنئ چې کوم آرتریټس چې دی نو دا جاینټ انفلیمیشن موږ دې ته وایو. دا داسې بیماري ده چې دا جاینټس ته راځي. جاینټس ته چې په کوم ځای کې دوه هډوکي یو بل سره ملاویږي نو هغه ته موږ وایو جاینټ. که په دې پوه شوي خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ او که نه وي دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ. میلاو به شو د بل لیکچر سره. تھینک یو ډېر مننه.